السلام علیکم دوستان و شهر لایف سرگا به سرگرال تاریخ 17 بارا 2023 و پا دیر تیم که دی مویا یو دی گورنمنت نلاوت شوه پروگرام ده مازور ماشومان ده پارا بندو بس پا دیر که مو شرمین هم ناست رو پا دا چه کن دی خراک یو کاغاز خراک ده ده ورده ده باشه پدې کې دې کې دې بای په خدمت جناب ضلع په مخه سماجی به بود ضلع کارک درخواست بره مالی امداد جناب دای نه دو دي کنه دو ټول دو چې کوم ده کنه کارک خبر پښتونګا مستقبل بشند او صبح کونز برای به الف مازور خبر پښتون خو نو دو هر وکړي چرمن چې کومي دو اغا کول شو چې یونیکونسل کاغذ سلیخه کوډ لیکور جو بخته شو شو کوډ سلیخانه کوډ لیکلان در ټول ارسه د پم دمانه کې د مازورانو حضرت لپاره دای اسکیم نه د سیبل چې کومي د شو هغه نه کې بعد یې دار سیدونه نه او چې کوم نمیګټ خالق وي هغه مشکل ته دا گزارش کو چې کوم د کارسوران چرمنان وي هغه په دې پسې لا جاګاو کینو د مازورانو ته د ګورنمنت نه سره سہولت راو ورنی نن په دې ټیم کې نوستي ای موږ د کوډ لیکور چرمن راو په نوسته او شهزاد هم ده موږ د شاپور منبر او دوز هم نوسته موږ هم نوسته دا ارشاد ملک ته بیت ده علیکا توج نبی لور ده ته پسا آغا که ده چه کم فیدا ده موضوع رو تا نو هغه دې پر فورمونه دی چې دا کی کوتا او جام شي سره هغه ته بیا سر کو تقریبا ورکړي 20 دین وی اسا چې 20 دین او کومش ته کو پس جام کې اسا او یا په کې ټیم ستاده یو 10 دین پکې ستاده نه نه چې کلو په کلو ګرځي اسا امید ولی که منصوب ما یو زل کرده و کنه نماته وی چی موزم نامه ما برکا و مخته میره منه چرمن شایبا جی محمد خان کا نغد تو کلو بس دو تے مزدوروں سے پرمون علی کیسا تا ضرورت بھی موسا ستا دے منتوس ستا دے نو بس کم دے تے نزدو بھی اگے نہ گنا خپل پرم بولے نو کلا نہ بچے نو ساتھ دا نو ساتھ بو خپل موسم یا گا مچ بھی اب بوجے ال تک بو رجسٹریشن کرے دے رجسٹریشن نہ بعد بو گنا کا بس حکومت تو امداد ورکئی نو هغه بو تمیلوی چې هر څه وی کا په خوراک کې وی کا په نغدو کې وی کا ویل چیر وی چې څنګه قسم تسیز وی نو هغه غت ډایرکټ میلوی دي چې موزور را کاس بخپل زی موزور را کاس بخپل زی دې شرایط چې کوم دي شرایط چې کوم دي هغه د توسوې السلام علیکم ایا کنا بدو ایا کنست څنګه چې موږ د کوټلی خور کله کې دا پروګرام ده نو د کې چرمن هم حاضر ده او د شوکوټ کونسلر هم حاضر ده او د موږ ملګری هم ارشاد هم حاضر ده شهزاد هم حاضر ده دلته کې نوستو دې فورم طریقہ کار دو ده ضلع افیسر محکمہ سماج بهبود ضلع پاتہ بو دې کې اپلور نامه بو لیکه دی وڑ کی وہ آغا کالک یا غنم بو لکھے والدیت بو لکھے مزوری سرٹیفیکیٹ بو لکھے رجسٹریشن نمبر بو لکھے مزوری س قسم دا یعنی لو سے نشتا شاہ نشتا ذہنی توازن نشتا آبو پا کی لکھے بے بو زلے کنا دو ہی نے دو موتا تو سور چلو گلے دو پاته ده دو موبایل نمبر ده شناختی کارت نمبر مکمل پاته ادرس ده و دو پارم که تاسو تا میلو شی که تاسو تا موزه تش پارم هم دیر کرو نو تاسو با خپل ماشوم یا ماشوم چی بی آب و زل تحصیل نو شهر دفتر تا بیای
او دو چې ډاکټر به یو ګوري چې دا څه قسمه مزوره ده نو چې کوم قسمه مزوره وي سرټیفیکټ دې ضرورت ضروری ده دا به تاسو دې دا وګوره تاسو ته پاته ولګي چې دې کې څه لیکل شوی دي نو به تاسو په خپل هم دې اډرس کې پړو کې دا شرایط چې کوم دي شرایط یو دغه راډه شرایط دي دیس راي فورم سره لکه موزوره کا څه کوم شرایط دي اسا هغه یو کا څه چاته ویلچیر نشون په لګیدلی یو بشنختی کارډ یغه خو به فورم به نه لاګی نو شرایط امور پلور شنختی کارډ فوټو کوپی او برث سرټیفیکیټ او قبر ته نوې جوړ کړه سره نو ابو خیر نوې جوړ کړه اس نو پرابلم او چاچه فورم بی جوړ وی سره اوس یو کا څنګه شناختی کار نشته فورم بی دا او فورم بی کې بیا اغه موزور نه لیکلی سره دو ضروری خبره ده هغه کې موزور نه لیکلی فورم بی کې نو بیا بیا غی نه بعد وسره سرټیفیکیټ لازمن ده سره مین شای مین شرایط په کیسه سرټیفیکیټ یعنی کې موزور ډیسیبل سرټیفیکیټ اثر کوي اسپتال نه هر وی کاس الوچ کړه وی سره اګه وډی کوډی کی کا مانس کی وی سره کاوس وی سره ناغه وسر خو مخور نو پدې کې چا شنختی کارت کې دغه نشان نه وی ډیسیبل ده نو بس بیا به تا اګه کاس سرټیفیکیټ نه جوړې سره ناغه دې پر به شنختی کارت به تاغه هغه به ته لیکل کی بیا به نادری ته ریفر کوي سره نو نادری ته ریفر کی بیا به تا شنختی کارت اګه جوړې دا وړو دي کنه وړو بعد اګه وی امید ساتم چې تاسو به د خبرو نه پوه شوي وي او خبر شوي به چې د کوم خبرې وکړې ای دې چې کوم شرایط وایې درته سنا وکړو بل چې کوم د والدینو هغه یې درته وکړو په کې چې کوم موضوعه په هغه کې نه وي لیکلي ټول په کې هغه یې درته راووستو او بس خوشحاله باد اوسه چې کوم پروګرام وي دا بس ما دیر کړم د خپل کلي نه د موږ شرمین هم ناست دی موږ نور ملګري او ممتاز هم ناست دی نو بس دی درته خپل اوله دیر کړه چې موضوعه حضرات دپاره کوم دا پیکیج راغلی دی او په دې کې څومره هغه کېږي هغه خو اقدار ته به میلوېږي کوم د دې حاصل اقدار وي هغې ته به دا څیز میلوېږي دا نه چې و صحیح وي او ځان نه موضوعه جوړو نو هم غلطه ده چې کوم د دې حقدار وي نو هغې ته به دا څیز میلوېږي. وسلام پاکستان زنده باد، پاک پوځ پاینده باد، وسلام.